اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. مشرانو کشرانو لاس په دوغا پورته کړئ او الله ته سوال وکړئ چې د هر کمزوري د هر نتوان د هر غریب د الله پاک د دې حج او د عمره طاقت الله نصیب کړي، الله د هر چا د زړه مرادونه پورا کړي، د ټولو مسلمانانو چې هلته مونږ خپل خوک پیغمبر ته دا ویلی شي چې مونږ د تاسو دیدار ته دا راغلی وو. آمین سم آمین. الله دا زما د ټولو مسلمانو سوالونه په شرح درست حاجتونه پورا کړي. آمین سم آمین. خاونده په نصیب مې کړې سفر د مدینې، خاونده په نصیب مې کړې سفر د مدینې، دیدار د خوږ نبی د پیغمبر د مدینې، دیدار د خوږ نبی د پیغمبر د مدینې. خاونده په د فکر کې بسو پورې ژړېږم، خاونده په د فکر کې بسو پورې ژړېږم، چرا بشي په ما کلاختر د مدینې، چرا بشي په ما کلاختر د مدینې، دیدار دا خوږ نبی دا پیغمبر دا مدینې. خاونده په نصیب مې کړې سفر دا مدینې، دیدار دا خوږ نبی دا پیغمبر دا مدینې. د خیال په نیلی ګرځما په دنګو محلو کې، د خیال په نیلی ګرځما په دنګو محلو کې، همیشه سره مل وی تصور دا مدینې، همیشه سره مل وی تصور دا مدینې، دیدار دا خوږ نبی دا پیغمبر دا مدینې. خاونده په نصیب مې کړې سفر دا مدینې، دیدار دا خوږ نبی دا پیغمبر دا مدینې. د ګرانې مرحلې کړې خدایا ما باندې آسانې، د ګرانې مرحلې کړې خدایا هر چا باندې آسانې، په دیان کې مې هر وخت وي شور او شر د مدینې، په دیان کې مې هر وخت وي شور او شر د مدینې، دیدار د خوږ نبی د پیغمبر د مدینې. خاونده په نصیب مې کړې سفر د مدینې، دیدار دا خوږ نبی دا پیغمبر دا مدینې. دوایم ابراهیم چې توبه اوبا سی محکمې، دوایم ابراهیم چې توبه اوبا سی محکمې، نورا بشي هر چا باندې نمبر دا مدینې، نورا بشي هر چا باندې نمبر دا مدینې، دیدار دا خوږ نبی دا پیغمبر دا مدینې. خاونده په نصیب مې کړې سفر دا مدینې، دیدار دا خوږ نبی دا پیغمبر دا مدینې، دیدار دا خوږ نبی دا پیغمبر دا مدینې.